هر چی تبسم در رحمت للعالمین نو دا کثیرو همیشه بده مبارک په تبسم باندې خاصتا عند اللقاء چې څوک به ملاویدل د پښوندو به مسکاوه او امت تم د دې تعلیم ورکي چې تاسو د مسلمان رور سره ملاویږئ نو ملاویدل ستاسو به علاوه وجه تلقن فکلو تندی باندې چې تاسو په مخ کې د خندا آثار وي داسې ملاویږئ په ترش تندی باندې د چا سره م ملاویږئ نو مبارک به همیشه دا عادت معمولی داسیو چې ملاویدل به په خندا باندې وو سترګې مبارکې د رحمت للعالمین چې وي کان ازج الحاجبین دا وریځې ډېرې اوږدې اوږدې وي باڼه مبارک ډېر زیات اوږده او غټو د بانو بڼو د لاندې چې په کم ځي باڼش نه شوي دي دغه موضع ته اشفار ویلی شي د رحمت للعالمین د بڼو بیخ چې و اکحلو یعنی تورو د رنجو د رنګ په شانته قدرتي او چې کله به چا ورته کتل د ده به ګمانو چې ده به رانجه لګولي وي خو که رانجه به یې نه مو لګولي نو د مبارک سترګې قدرتي تورې وي سترګې بیا غټې وي اوږدې وي او ډېرې زیاتې تاثیرناکې وي چا ته به یې چې وکتل خاصتا د عربو نوي صحابه کرام د هغوی په وجود بړچ لګېده روایت د ترمیزي دی یو صحابي مبارک په مانځه کې څه غلطي تې شوې ده مبارک صحابه ورته وایي دی لږ راولئ هغه ته خلک وایي چې رسول الله مبارک دې غواړي راشه امام ترمیزي روایت د هغه ذکر کوي وی چې کله هغه را روان دی تر تعیدو ټول وجود یې داسې راپیدا وجود باندې وړچ لګېدلی وو دا د رحمت للعالمین رعب با رعب انسانو په مجلس کې به چې ناستو نو د حیا نه به د خلکو سرونه ټیټو چا په بقو سترګو ده ته کتی نه شو دا هغه رعب د رحمت للعالمینو چې په خلکو صحابه کرامو باندې وو د مبارک سینا ډېره سوروره وه بعیده ما بین المنکبین د دواړو اوږو په منځ کې ډېره لویه فاصله وه اجردو سینو باندې ویښتان نه وو کم حدیث کې چې راځي کثیر الشعر ویښتان یې ډېر زیات وو د هغې معنا مسروبه ده طویل المسربه د دواړو سینو په منځ کې چې کم خط دا تار تیر شوی دی په دې ځای کې چې کم ویښتان وي دې ته مسروبه ویلی شي د رسول الله مبارک د نحر نه یعنی دغې کندې نه د دې ځای نه شروع د نامه پورې د ویښتانو یو تار تیر شوی وو باقي وجود چې و چې کم ځای کې د ویښتانو ضرورت نه وي په هغې باندې ویښته نه وو د دواړو ولو په منځ کې مهر د نبوت لګېدلی وو دا مهر د نبوت چې و چپ اړخ ته مایله وو تشبیه محدثینو چا چې لیدلی دی او صحابه کرامو ورکړی دا په تدویر کې د هغوی د کوترې سره چا یې تشبیه ورکړی ده د زر الحجلې سره حجله هغې غټې ډولۍ ته وایي چې خلکو به پخوا ناوې ورکې وړه او د هغې چې کومه پرده وي د هغې دپاره چې کوم صدف وي اضرار القمیص نه دی په شانته د لوی صدف د حجلې یعنې د ډولۍ د پردې د هغې په شانته تدویر کې وو زلفې د رحمت للعالمین چې وي درې قسمه وي لمه وه جمه وه وفره وه لمه چې کوم دی د انصاف الحزن پورې هغه زلفو ته ویلی شي او جمه چې کوم دی د نرمۍ د غوږه پورې وي او وفره چې دی د اوږو پورې وي کم چې د دې نه ښکته بعضې ځوانان مجاهدین یا طالبان یې پرېږدي او یا بدماشان دې ځایونو پورې زلفې پرېښودل دا مکروه دي دا اسبال دی په چا کې په مکروهاتو کې دا راځي د مشکات شریف حدیث دی رحمت للعالمین دربار ته یو شخص راځي د خپل رفیق او د ملګري تعریفات ورته کوي زما ملګری ډېر ښه انسان دی په دې کې هغه په مسجد رادن نشه ورته فرمایي هو هذا یا رسول الله دغه یادوم دغه دی زما ملګری چې ما یې صفتونه کول رسول الله مبارک فرمایي هو خیر لولا طوالت وفرته ډېر ښه سړی دی تا چې څه وویل ښه سړی دی خو کاش کې دا ویښتان یې دومره اوږده نه وی د هغه ویښتان چې و د اوږو نه هم غټ شوي وو هغه چې بهر ته ووته صحابي مبارک قینچي پسې راواخیسته او د اوږو په اندازې ورته کټ کړله نو کوم ملګري طالبان چې د ویښتانو شوق کوي سنتو اتباع پکې مقصود وګرځوئ د سنتو اتباع پکې مقصود وګرځوئ څلورم قسم زلفان محبوب پریخي وو چې ظفیرتین اربع ظفایر وو څلور کوسۍ وي فتح مکې په ورځ باندې دوه کوسۍ په یو اړخ او دوه کوسۍ په بل اړخ باندې مبارک پریخي وي دا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د سر مبارک نه د وجود چې کوم علماو بعضې شمایل بیان کړي دي هغه وو قد و قامت یې ډېر ښایسته وو مبارک به چې کله په لار باندې روانو مزل به یې کولو
نو آغا مزل د مبارک آغا ډیر د خی ځوانۍ نه ډکو او دا مزل به داسې کو تا به پې ګمان کو چې دی په پوړۍ باندې ښکته کوزیږي دی په پوړۍ باندې ښکته کوزیږي دا د خی ځوانۍ علامت وي رحمت للعالمین د روحانی د معنوي خایست سره چې کوم خدای تعالی شان او عظمت ورکړی و د ظاهری وجود په لحاظ سره یو ډیر حسین انسانو د اخلاقو په لحاظ سره د اخلاقو یو نمونه وه د شجاعت په لحاظ سره د ټولو خلکو په منځ کې یو زړور انسانو